دا د جمعیت نظریاتي پلویان دي چې د کوټ ښار په نوي کلي کې دوه ورځې وړاندې د دوی د خپل ګوند پر یو مشر باندې د برید غندنه کوي. په هغه برید کې چا ته کوم زیان نه و اوښتی. چې دا اوس د الیکشن مهم شروع شوی دی او ملک بر کې داسې یکه کا واقعات شروع شوي دي د دهشتګردۍ زیاتې او موږ پخپله د جمعیت علما اسلام نظریاتي پر پلیټفارم هسته موږ د دا واقعاتو مزاحمت کوو او دا کوم عمله چې زموږ د جلیکوټ پر امیر کریم الله صاحب باندې سوې ده موږ د حکومت بلوچستان او اروپایي حکومت اروپایي ادارو سره موږ دا مطالبه کوو چې زموږ قائدینو ته دې تحفظ ورکول. تر دې له مخه د ایران له سرحدي پولیس سره جوخت د مسلم لیگ نون د زیلکیچ د کامیا اسمبلۍ حلقه 255 پر کاندید اسلم بولیدی باندې هم برید سوی وو چې هغه په دې کې کاري ټپي وو. خو د دې باوجود زیات شمېر سیاسي ګوندونه پر خپل ټاکل سوي وخت د ټول ټاکنو غوښتنه کوي. دوی اوس په دې نږدېو کې د پاکستان د سینټ څخه د منظور سوي هغه قرارداد غندنه کوي په کوم کې چې د ټول ټاکنو د ځنډ غوښتنه سوې وه او یو بل قرارداد هم جمع سوی دی. بېنظیر شهادت سو بیا هم یو میاشت بعد بیا هم الیکشن وسو او 2018 کې بلوچستان او خیبر پښتونخوا او پاکستان تمام صوبو باندې سیکورټی داسم زیاده خراب او زیاده خلک مړی دی زیاده اٹیکونه کوي دی سیکورټی فورسز باندې عوام باندې لیکن هغه باوجود الیکشن اوسو اوس ما خال دای خبر نه دی چې دا دونی چې دا حالات ظاهر دی ټکو ټکو ستا ارزای لیکن دونی سیکورټی تھریټ یا دونی سیکورټی خراب نه دی چې دا حالات باندې چې دی دا الیکشن ملتوی او کی خو ځینې ګوندونه بیا د انتخاباتو لړزنګ سره اختلاف نه لري خو ویي چې له درغلۍ څخه سپا انتخابات دي ترسره شي. زموږ په وطن کې یخ دی نو د یخ په وجه باندې هم دوې میاشتې درې میاشتې کوښښ واوړي نو موسم هم سم شي د ګډ پاکستان به یو حالات سم وي مطلب دا دغه دی. بله دویمه دا ده چې کوه په ګردو زیاته شی څه دی د الیکشن ازادانه انتخابات دي په دې کې پکار دی چې دا اوس کوم حالات روان دي مثال الیکشن کمیشن د خواسه مطلب ترانسفرونه اوس هم کیږي. حکومت ویي چې و کوم چاته خطر وي او په حساسو ځایونو کې دوی داغو د امنیت لپاره ځانګړي ګامونه اخیستي دي. خو څېړونکي ویي که څه هم و انتخاباتو ته ډېر لږ وخت پاتې دی خو د تیرو ټول ټاکنو په پرتله باندې په خلکو کې ډېره ویره خوره ده ګڼه ګوڼه نه لیدل کېږي. الرجي پسند تنظیمې دي داعش دي جدید ټکنالوژي هغه سره نه وي لیکن اوس هر شی هغه سره دي امریکن ویپنس دي دا دي مطلب کم جنگ کې کم حالات استعمالیږي جدید حالات هغه ګرد د تنظیمونو سره دي او بیا تاسو معلوم دي هغه خودکش حملې هم کوي داعش هم کوي بی ایل اے یو مجید برگیڈ جوړ کړی دی نو هغه خلګم خودکش حملې کوي. تیر کال هم په بلوچستان کې 15 ځانوژونکي بریدونه شوي وو چې په ژوب کې د جماعت اسلامي امیر د جمعیت علما اسلام حافظ حمدالله باندې په مستونګ کې ترسره شوي وو. څېړونکي فکر کوي چې اوس هم دلته داعش او طالبان په بلوچستان کې ډېر فعال دي. د اسلام آباد غیر سرکاري تنګ ټینګ ویي چې په 2023 کال کې هم په پاکستان کې د تراګرۍ په بریدونو کې 90% اضافه شوې وه چې دا د 2022 کال په پرتله باندې 80% زیاته ده. حمید سمسور، وی او ای ډیوا، کوټه.